السلام علیکم کتون کو دا وخت موجودی مش په قدر زوړ کندې کې کتون کو تاسو زما دغه شاته دغه کومه کوټه ده پریوتی دا تاسو ویني دا تیر چې کوم بارانونه شوی نو هغه کې دغه کمره دغه کوټه کمزور شوی و کریک شوی و اوس تیر ورځ دغه کمره را پریوتله مخ کې چې کوم سیلابونه راغلي و هغه هم دغه کوټه وخلی و الخدمت فاونډیشن دوی سره د خوراکس کاکس امداد هم کړو خو نور سه د جوړېدو امداد یې ورسره په دغه بنیاد نه وکړه چې هغه ټیم کې دغه کوټه سهده پوری جوړه وه او دغه د کوټې سوری پی اوس دغه کوټه را پریوتې ده او دغه زنانه ته ډیر تکلیف دی د دغې زنانه چې کوم د کور د ضرورت کوم لوښي و نو هغه بل ځای یو کور دی هلته کې پراته دي او اوس د بارانونو موسم هم دی که چیرې بارانونو شروع شو نو د دوی مشکلاتو کې به نور زیاتی هم راشي نو موږ دغه شتمنو خلکو ته کوم دغه بهر مسافر خلک دي د هغو نه دغه غوښتنه کوو چې دغه زنانه سه چې د دې خاوند هم نشته دی دغه دوه ماشومانې دي تاسو یو دغه یو زنانه ده که دوی سره دغه کوټه جوړولو کې یا نور امداد هم کولای شي باقی ده تاسو دوی سره امداد وکئ انشاءالله چې الله پاک به د دغې اجر ضرور درکوي بل زه هغه خلکو ته هم ویم کوم خلک چې امداد کوي دوی سره دې امداد وکړي او کوم چې امداد نه کوي که دا ویډیو چاله هم په مخه ورله نو لهذا دا شیر کوي ځکه چې کیدای شي داسې چا مخې لور شي چې دوی سره دغه خلک امداد وکړي بس زما له خدای سره شته نور مې څوک نشته دا دوه واړه مې دي او دا کوټه مې رالوېده زما اوس درک نه لګي چې زه به کوم ځای کې اوسېږم دې کوټه کې خو لوښي مو هغه څه شو هغه مات را مات شو چې کوم لږه خوا دې خوا مې تېرېستې نور مات شو لرګي مات هېڅ نشته دی او دا ولې دغه شوې وه دا هغه بارانونه چې شو سیلابونه چې راغوی کې کرک شوې وه او ما دا هم لیکله خو چا وی چې دا نه ده رالوېدلی موږ تاسو له څه نشو کولی بس اوس رالوېده دا ښه ده چې خدای پاک دا واړه بچي مو بچ کړله موږ بچ شو او بس نور هر څه هم خراب شو نور درک هم نشته او یو الله سره هم شته څوک هم نشته دی او دا واړه دي خو ډېر شتمن خلک دي هغوی در څه امداد نه دی کړی یا بل چا بس دغه زبرګه میاشت چې راشي دغه روژه چې راشي بس چې چا څه د وسه کې کوسې لیروړو خو کوټې موټې له خو موږ له څوک څه نشي کولی اور دغه له شل روپۍ چېرته هم د زکات میاشي نه راغه خلک راوړي کوسې له نور څه هېڅ هم نشته دی موږ له څوک هم څه نه راوړي دغه بچي چې ستا دي یو زوی دی یو لور دی دغه باندې سبق وایي که نه دا دویم کې ده د خیره او مدرسه کې سبق هم وایي الحمد شروع کړی او دې مې اسکول کې کینولې خو داسې ډېر نه ځي او مدرسې ته ځي مدرسې ته ځي او څه غواړي د دغې کوم شتمن خلک دي مسافر دي د هغوی نه څه دوی ته دا ویم چې بس تاسو څه د وسه کېږي تاسو له به الله اجرې درکړي او زما غریب څه بس چې څه د وسه کېږي ما له امداد وکړي چې زما دا کوټه خدای پاک جوړه کړي دا واړه بچي مې دي بارانونه ورځې دي کم خوا به زه او د دې ماشومانو پلار شته که نه نشته مړه دی دی دوه کاله وشو دوه کاله وشو نو نور څوک خپل خپلوان هم درسه څه نه نه یو ورور مې مخکې مړو یو ورور کوم مړه ژوندي دی خو دړه بیمار دی او بوډا سړی کټ کې پروت ای زمونږ نه بیل دی کتونکو تاسو د دغې زنانه خبرې واورېدلې ټولو دغه کتونکو ته زما درخواست دی چې د چا هم څه وس کېږي دوی سره امداد وکړي د دوی مرسته وکي او بلکې د چا وس نه کیږي نو کم از کم دا ویډیو شیر کړي چې داسې چا کیدای شي داسې چا مخې لور چې هغه دوی سره امداد وکړي ډېره ډېره مننه